ګرانو حاضرینو السلام علیکم. اواز من خراب دی خو بیا یو څو شعره درته وایم، بیا یو نظم په امن باندې وایم. دا ډېرې بدې ورځې شروع وې په وخت کې مې لیکلی وې. یو څو شعره دي چې زه د هغې پښتانې خاورې پښتون یم. زه د هغې پښتانې خاورې پښتون یم چې ښایست یې د چمن دی غرونه غرونه. اوس ساحل په اپرېدو کې زه خاخیل یم. برخي بر زما وطن دی غرونه غرونه. یادما بیا تنور دي یخنۍ وبوږنوله په خندا یې داسې وویل. یخنۍ وبوږنوله په خندا یې داسې وویل. ساړه مې شي چې رانوړې لاسونه لرې لرې. یخنۍ وبوږنوله په خندا یې داسې وویل. و ساړه مې شي چې رانوړې لاسونه لرې لرې. و نور خلک د نږدې نه د سپرلي ننداره وکړي. نور خلک د نږدې نه د سپرلي ننداره وکړي. زمونږ په کلي تېر شي بهارونه لرې لرې. د سترګو مې پناه شوې که په زړه کې مې اوسېږي. د سترګو مې پناه شوې که په زړه کې مې اوسېږي. نصیب زموږ جوړ کړي دي کورونه لرې لرې. نو دا په امن باندې بیا نظم درته وایم. مسالې چېرته هوارېږي په جنګونو باندې. مسالې چېرته هوارېږي په جنګونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. پیغام د مینې به کړو خور په وطنونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. راځئ درمن ولا په زخم چې مرهم کوي. راځئ چې بیا د ورورولۍ په لور قدم کوي. ولې روان یو د نفاق او د نفرت په لاره. ځئ چې قدم سره په روغه راستی سم کوي. منزل ته نه رسو په غیرو مزلونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. مسالې چېرته هوارېږي په جنګونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. هر خوا ماتم دی هره ورځ په جنازو ستړي شو. د خپلو ورونو پښتنو په ښخېدو ستړي شو. اغیار زمونږ په منځ کې تخم د نفاق کرلی. د امن سوچ وکړئ ملګرو په جګړو ستړي شو. تور سر یې ستړي شوې زمونږ په ویرونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. مسالې چېرته هوارېږي په جنګونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. خو نه جنګېدو معیشت زمونږ تباه و آباد شو. سکولونه وران شول قبیلیت زمونږ تباه و آباد شو. بېروزګاري شوه ورسره کرکه نفرت راغلی. ملګرو سوچ وکړئ وحدت زمونږ تباه و آباد شو. ولې مو وران کړ خپل کورونه په بمونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. ملګرو امن خدای امن غواړو. راځئ بچو ته چې ټوپک په ځای قلم ورکړو. ځئ چې راتلونکي مستقبل د احساس غم ورکړو. دغه غوټۍ چې بیا ګلان شي د وطن په چمن. که لږ د سیمې له د خپلو سترګو نم ورکړو. وطن به بیا کشي ګلزار په سرو ګلونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. مسالې چېرته هوارېږي په جنګونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. کور به په خیبر پښتونخوا کې په سرلي د امن. ورکې تیارې به د نفرت کړي سبایي د امن. راشئ احساس ته تعمیري سوچ ته فکرونه وکړئ. ښکاره بهانه شي ساحله ترقي د امن. بیا به یادېږو د تاریخ په کتابونو باندې. ملګرو امن خدای امن غواړو. مسالې چېرته هوارېږي په جنګونو باندې.
ملګرو امن خدای امن غواړو تاسو ډېره مننه علامه آباد او خوشحال لاره